د زیبا ګل ویډیو که چاته پکاري نو انباکس ته راشئ، مسینجر ته راشئ، واټس اپ ته راشئ چې د زیبا ګل دغه ویډیو زه تاسو درسیړن کما. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو، کمران شایما په سوشل میډیا باندې صدارنګ خبرې شروع دي چې د زیبا ګل ویډیو که چاته پکاري نو انباکس ته راشئ او مسینجر ته راشئ، واټس اپ ته راشئ. که چاته دا ویډیو پکاري نو چینل سبسکرایب کړئ تاسو ملاو شي. آیا د دې خبرې حقیقت شته کنه؟ د دې شاته چې کوم دا الزام په زیبا ګل باندې لګیدلی نو قدرمند دغه نو هم تاسو ټول زیات خبرو ما تاسو ته چې کوم دی نو ټوټل خبرو ما چې آیا دا حقیقت ته یا دروغ دی، ځکه چې په زیبا ګل باندې کوم الزام لګیدلی او کوم بهتان پرې پروت دی نو زه تاسو ته ویلی نشم. قدرمندو ویډیو چې کوم دی نو دا مکمل دروغ دی، پرېږده، مطلب دا دروغ دی، دا جوړ دی. دویمه خبرې له داسې راځو چې منم د دنیا ټیک ټاک کړی دي، زیبا ګل هم بم ویډیو وایرل شوی 2022 2023 2020 کې دا به وایرل شوی، خو 2023 کوم ویډیو چې یادین دا بالکل بکواس دی. خر ازو د ټیک ټاکرو لا ټیک ټاکر چې کوم دی نو د ځانه ویډیوګانې اکثر وکي، به چې کوم دی نو وای زمانه موبایل روک شو زما ویډیو لیکړه، او زمانه چې کوم دی نو پلانکي موبایل اخیسته او یو گیمونه ساس کی نور په خپل دا ویډیو لیک کړي سسته د پاره ځان د مشهورته د پاره دوی سره کانټینټ ختم شي نو خدای دی وای چې خدای پاک مو ځان په سبا نه مشهور کو. نو دوی دغه وړه غلطي وکي، ځان بدنامولو کوشش هم وکي، خو څه د معمولی پہچان د پاره د مشهورته د پاره خپل پلار مور ځان دومره وکنځي چې تاسو زویل نشم. دا ډیر زیاته د افسوس خبره ده. بل دا چې نن سبا دغه ویډیوګانو ډیر زیات با شروع دی، قسم په خدای کنه چې نن سبا کته د چا په مخ کې موبایل نشي کولا وهلی، کته چا په مخ کې موبایل کولاو کې نو بیا چې کوم دی نو بیا څه قیسې شروع دي، بیا دا قیسې شروع دي چې زیبا ګل داسې یو لیک ویډیو داسې وایرل ویډیو داسې دا به کوه شروع دی چا په مخ کې ته موبایل نشي کولا والی، ځکه چې باقي دا رنګې خبرې چې هغه د ویلو او د اورېدلو لایق چې کوم دی بالکل نه. نو قدرمندو د زیبا ګل ویډیو دا دروغ دی، بکواس دی، بهتان دی، د چا په خبرو پسې به نه ځئ. زه تاسو ته وایم چې د چا عزت مه خرابوئ، الله به ستاسو د عزت حفاظت وکړي. نو قدرمندو دا ویډیو پیغام ډیر زیات لازمي و، ځکه چې نن سبا فیسبوک ته کولاو کې د فیسبوک په دې ګروپونو کې دا میسیجونه دي چې زیبا ګل ویډیو که چاته پکاري او د زیبا ګل ویډیو دسې او د زیبا ګل ویډیو واغسې بل سباس نشته، صرف د زیبا ګل، زیبا ګل او زیبا ګل. نو قسم په خدای زم تنګ رالم، ما تم دا کسان رینګونه کوي چې کمران شاه بای که دا ویډیو د سره یې نو راسې ان کله که زه هم خدای هم پوه که چې پوه شي ویډیو چرته ده. د دې ګروپونو کې چې کوم دی د واټساپ ایډ یم په هغې کې هم چې کوم دی نو ما مینشن کې چې کمران شاه بای دا ویډیو راسې ان کا لکه زه ته ویم چې په قلار کینې دا ویډیوګانې او دا قسمه سیزونه نشته دی، دا دروغ دی، بکواس دی، یو خلکو یو ټرینډ ساز کړی دی او یو ټرینډ چې کوم دی نو دی ساز کی او دی د خپل ویور لایک د پاره چې کوم دی نو بیا څه څه دروغ بنوای. نو قدرمندو دغه یو څو خبرې ویډیو پیغام لازمي شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. د لوی الله په امان.